محترم مفتي صاحب، ابو زیشان ورور د خوست ولایت څخه پیغام پرېښی او پوښتنه کړې ده. پوښتنه په دې ډول ده، وایي چې د ښځې د نفاس اکثره موده خو 40 ورځې ده، مګر کمه موده یې 2 ورځې ده. مثلا د یوې ښځې وینه پر 25 یا 20 ورځې باندې ودرېږي، نو دا ښځه به لمونځونه کوي او که به یا؟ مهرباني وکړئ محترم مفتي صاحب که ورته ځواب ووایاست. حامدا و مصلیا اما بعد. د محترم ورور د پوښتنې په جواب کې علماء کرام فرمایي که چیرې یوه ښځه د بلوغ و حد ته ورسیږي، نو د هغې ښځې د میاشتانه مریضۍ په موده کې یو خاص حد شته چې هغه ښځه د خپل عادت مطابق دغه حد پوره کړي، نو د دې سره د دې وینه راځي یا د دې وینه بندیږي. همداسې کومه ښځه چې نفاس ورته راځي، نو د دې نفاس لپاره هم خاص عادت شته چې هغه د خپل عادت مطابق دې ته نفاس وینه راځي چې بچی پیدا سي، او کله چې یو څو ورځې تېرې سي بیا د دې د عادت مطابق د دغه نفاس وینه درېږي. نو لهذا د نفاس هغه اقله موده ده نه ده معلومه، اکثره موده معلومه ده چې هغه 40 ورځې دي. البته اقله موده د کوچني د پیدایش څخه وروسته که چیرې پر 5مه ورځ باندې یا پر 6مه ورځ باندې یا پر 6مه ورځ باندې د دې وینه ودرېدل، نو دا به غسل کوي او خپل منځونه به شروع کوي. البحر رائق جلد اول صفحه 418، بدائع الصنائع جلد اول صفحه 293، هدایه شریفه جلد اول صفحه 88. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.